صرف عزیزانو دا ویل غواړم چې زمونږ او ستاسو نن دا راجمع کېدل خپل هغه پیغمبر سره د عشق و محبت چې نن د پاکستان په سرزمین باندې چې په ټوله دنیا کې دا واحد سرزمین دی چې په 1974 کې داسې آئین په دې پاکستان سرزمین کې جوړ شوی دی چې د دنیا په نورو ممالکو کې دنیا کې تقریباً 256 ممالک دي. اقوام متحده 196 تسلیم کړي دي، دا نور تسلیم نه دي. لیکن په دغه ملکونو کې آئین پاکستان چې په پاکستان کې د قادیانیت خلاف په کوم انداز باندې زمونږ آئین جوړ دی دا نور دنیا کې نشته. او د هغې باوجود زمونږ محبوب پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شخصیت معاذ الله دومره مظلوم جوړ شوی د دې وخت کې چې کله په فرانس کې اوس پیرا پاسی زما د پیغمبر کارټون جوړی، زما استا کاروبار چالو وي، زمونږ نوکری چالو وي، زمونږ د سترګې نه اوښکه نه بهیږي. هغه پیغمبر چې الله د هغه په زلفو باندې قسم خوري، هغه پیغمبر چې زما رب د هغه په چهره اطهر باندې قسم خوري، لیکن دا هغه پیغمبر کارټون د په ټوله دنیا کې د میډیا په ذریعه باندې نشر کیږي، لیکن زمونږ په طبیعت کې په ذهن کې چرته هغه ملال او خفګان مړه نشي. بیا ورپسې راځه راځه کله یو سړی راپاسي د دومره مضبوط آئین باوجود، دومره مضبوط آئین دی چې تر دې حده پورې مضبوط دی چې د پاکستان په آئین کې آرټیکل 3 لاندې 106 260 په ترامیمو کې 20 نمبر شق چې وګوري یا 298 سی لاندې 20 نمبر شق وګوري، باغی کې دې حد پوری لیکلي دي آئین پاکستان دې چې قادیانی چاله راغې او دې قادیانی صرف دې مسلمان ته وی چې السلام علیکم، نو په دې لفظ سلام باندې چونکه دا شعائر اسلام دې او شعائر اسلام دې استعمالولو قادیانی ته اجازت نشته. البته هندو سکھ وغیرہ کې چرې السلام علیکم وې ګناه نشته ورته، نه په آئین پاکستان کې هغه د پاره سزا شته. لیکن که قادیانی صرف السلام علیکم وې نو آئین پاکستان وې چې د قادیانی ته په دې صرف السلام علیکم باندې 3 کال قید با مشقت ملاویږي، ځکه چې د شعائر اسلام ولې استعمال کړو د اجازت د پاکستان په سرزمین چا ورکړو. عزیزانو دې حد پورې آئین پاکستان د آرټیکل 3 لاندې 106 260 د 1974 د 7 ستمبر په حواله بیانول غواړم خبره، او د امتناع قادیانیت د 1984 د آرډیننس 298 سی لاندې دا شق هم موجود دی. په 20 نمبر شق کې دا خبره موجوده ده چې کچری او قادیانه د اختر په ورځ باندې نوې کپڑے واچي او چاته وایي چې اختر د مبارک شنو په دې لفظ باندې تدریک علاقید ملاویږي. لیکن ما د خپل عین نه فائدہ وانه غستا. زموږ ابو ذر شکرې کې قادیانانو سره لانجه چالو ده، وسم چالو ده. قادیانانو درخواست کړی دی چې په دې سنی علماو د اف آی آر وشي. مونږ د پولیس انتظامیه له بار بار په جرګه لاړو چې اف آی آر وکړي. هغه وایي مونږ سنی مسلمانان یو، ستاسو غوندې یو، مونږ هم د پیغمبر خادمان یو، به تاسو اف آی آر څنګه وکړو؟ کوم لفظ دې دپاره استعمال کو چې دا په سنی مسلمان قادیانی خلاف اف آی آر کوم؟ مونږ د هغې باوجود هغې له په جرګو خلک لیږو چې دا اف آی آر وکړي. ولې وکړي؟ چې د 1974 او د مقدمه بهاولپور نه بعد او د 1974 د آئین پاکستان جوړېدو نه بعد چې دا مقدمه د پاکستان په نیشنل اسمبلی کې چلیدا او د 1984 هغه آرډیننس د صدر پاکستان آرډیننس چلیدو او د مقدمه بهاولپور په عدالت کې مقدمه دی او جنۍ او د الګ چلیدا چې جنۍ سنی مسلمان او الګ قادیانی او حضرت داغي پوره تفاصیل د هغه مقدمه بیان کړل د انور شاه کشمیری هغه اقوال او افعال بیان کړل د کشمیری هغه شان او کردار
بارم بیان کرو ماور تویدہ با پاکستان پا سرزمین باندے انشاءاللہ دا قادیانیت بارکی دا بڑھن بنے و آخری حتمی فیصلوی چھ دا 1974 دا آئین نباد من قادیانے لارا کاگل ندے عدالت تمونے در آوستے چھ من دا عدالت عالیہ مخیطا دا قادیانی آگا عقائد کی دو آگا کتابوں کی دو چھ دا 1974 دا آئین مطابق او دا 1984 دا آرڈیننس مطابق پا قادیانی باندے کمی پابندے لگی دلے وے دے بزان تا مسلمان نوئی دے ولی دا آئین پاکستان پر خچے لوزی آئین پاکستانی دا خپولان دے راکا گلو زانتا دے احمدی مسلمان وئی پا میڈیا باندے وئی آغا میڈیا کم ٹیلی ویژن پی ٹی وی چورتوے لشی چھ پا 7 ستمبر 1974 کے دماس فتن دا 9 بجو خبرنا پا ریکارڈ باندے پراتی دی چھ پاگی کے وے لشیو چھ پا سرکاری طور باندے دا سرکاری طور باندے آرٹیکل 3 لاندے 106 260 لاندے قادیانی باندے دا پابندی ہو لگے دا چھ دے بزانتا احمدی مسلمان نوئی لاہوری مسلمان بنوئی پا بلنداز بدے زانتا مسلم نوئی دا پاکستان پا سرزمین بے نوئی کلچ شکورہ قادیانے امریکہ تورہ سے دو پاکستان کے پا سرگودہ باندے دا سرگودی ڈی پی او پاگ باندے کیس جوڑ کرو آگا دا پلیت بچے اتکال قید با مشقت 15 لکھ روپے جرمانہ شو آگا امریکہ تورہ سے دو ڈونلڈ ٹرمپ تناس دے او بیا آگا نظیر چکم داغا سلمان تاثیر زوئے دے نظیر تاثیر داغا ٹرانسلیٹر دے اگر ٹرمپ تداوئی زوئی پاکستان کی کافر امدلتا مسلمان آئین پاکستان ورطال تک خی زد صدر ٹرمپ نم تپوس کم او دا برطانیے دا آغا وزیر دفاعنا چھ دا برطانیے پا نیشنل اسمبلے کی بخی روزو کے اگر اعلان کو لو ویچے قادیانی بانے پاکستان کے ظلم کی گی زد برطانیے والے تپوس کم چستا آئین سو کو نمانی دا آغا سزا سوی دا 1974 نواخلے تروسا پوری پدی 50-48 سال کی قادیانی دا پاکستان آئین 48 منٹون دا پارم ندے منلے دے بیا ولی یہ پھر کیوں دن دراتا پاکستان میں پھر رہا ہے زمان پا خبرہ پوئی گئی تاسو زمان پا خبرہ ٹول پوئی گئی آیا یو سڑے 48 سال کی 48 سال میں 48 سیکنڈ کے لیے بھی پاکستان کے آئین کو نہیں مانتا تو میں ذرا برطانیہ کے ان بدماشوں سے پوچھتا ہوں جو اپنی جنرل اسمبلی میں پوری دنیا کے میڈیا کو متوجہ کر کے بتا رہے ہیں اور پوری دنیا والوں کو کہہ رہے ہیں انسانی حقوق والوں کو کہ قادیانی پہ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں امریکہ والوں وہ قادیان کے شیطانوں وہ امریکہ کے شیطانوں برطانیہ کے بدماشوں جرمنی کے شیطانوں فرانس کے کتوں اگر تمہارے ملک میں کوئی 1 سیکنڈ کے لیے تمہارے آئین کا انکار کرتا ہے اس کی سزا کیا ہوتی ہے میرے وطن کے آئین کو 48 سیکنڈ کے لیے بھی قادیانی نے نہیں مانا سزاور کل پکار دی کہ نہیں پکار تو لگا مطالبہ کئی سزاور کل پکار دی کہ نہیں پکار دا ظلم دے زما وطن سرا کہ ظلم نہ دے بیا زما پا وطن کی کتاب چاپ کی گی پاک کتاب کے اللہ تک انزل کئی ثبوت سر موجود دی پیغمبر تک انزل کئی دا خدا دعوی کئی ثبوت سر موجود دی نبوت دعوی کئی معاذ اللہ پیغمبر تشرابی وئی اردو جبہ کی پاکستان کے دنہ 20 نمبر شک کے دا خبر آئین پاکستان کے موجود ادا چھ تحریری طور با قادیانے پا پاکستان کے دخپل مذہب پرچار نہ کئی دا غیر باوجود کئی نو آیا ظلم ما سرکی گی قادیانی سرکی گی تولو ہے ظلم ما ہوتا سرکی گی قادیانی سرکی گی لا سوچت کے لگو خواہی دنیا تا ظلم ماؤتا سرکی گی کہ قادیانی سرکی گی زنن دلو مائندہ اجتماع کی مقدمہ عوامی عدالت کے اقدم اکابر و توسط سر اکابر موجودی تشریف فرما دی تپوس کول غارم آیا کچر سبا من پا عدالت عالیہ کی ادری گو تاسو ٹول بمل کرتیا کوئی تو ایمان بے کوئی ما تستاسو غیرت معلوم دے لیکن بیا معدد دا پار آخلم چھ نند آسمانم گواہیو کی نند زمکی دا ذرہ گواہیو کی چھ زما دا وطن بچے ما تمخ کے ورزو کے قادیانان ہوئے مڑاو بم ماوے
میں مڑکے دی ماشومانو سره براله سے چل کے ما بمڑکی دا علماء بمڑکی ٹارگٹ کلنگ سلسلہ کے با یو بلار شی شہید بشی اللہ سر بہو رسیگی. لیکن آج تو میرے وطن میں اگر کسی سکول میں چوتھی کلاس کے پورے چھوٹے سے بچے، ادنا کلاس کے چھوٹے سے بچے، پریپ کے چھوٹے سے بچے کے پاس بھی جاؤ، وہ بھی یہ جانتا ہے کہ ختم نبوت زندہ باد. مجھے مارو گے، مجھے قتل کرو گے، ان علماء کا قتل عام کرو گے تو یہ ہمارے بچوں کا کیا ہوگا؟ آج تو وطن کے کونے کونے میں الحمدللہ بچے سے لے کر جوان تک، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ تک، کالج کے اسٹوڈنٹ تک، پروفیسر تک، اور وطن کے ہر جگہ ہر محکمے میں ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ پہنچ چکا ہے. اور انشاءاللہ دنیا کے آخری کونے تک عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پہنچاتی رہے گی انشاءاللہ تعالی. ویبا انشاءاللہ آواز برسو کا نا لگ پچگا باندھے آواز برسو انشاءاللہ، لگ پچگا آواز برسو انشاءاللہ. اور ما سر دے خبر ہے کہ دے ٹولو اکابر علماء پا توسط سرا میں ان تمام اکابر کے سامنے ان کے توسط سے آپ سے ایک مطالبہ کرنا چاہتا ہوں جولی پھیلا کر اپنے پیغمبر کے لیے. اگر میرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی ہے، میرے رب کی توہین پاکستان کی سرزمین پہ ہوتی ہے، قرآن کی توہین ہوتی ہے، کسی بھی نبی کی توہین ہوتی ہے، اگر ہم کل عدالت میں جاتے ہیں اور انشاءاللہ سینکڑوں کیسز ہمارے پاس موجود ہے، ہم نے FIR تیار کیے ہیں، باری کا انتظار کر رہے ہیں، وقت کی دراندیشی سے الحمدللہ انتظار کر رہے ہیں، اگر ہم عدالتوں میں جائیں گے تو یہ قوم ساتھ ہوگی انشاءاللہ. نہیں بلند آواز سے قوم ساتھ ہوگی انشاءاللہ. اپنے پیغمبر کے لیے، اپنے وجود کے لیے نہیں. میری جائیدادیں، میرے گھر مکانات، یہ قبر میں ساتھ نہیں، کوئی بھی چیز ساتھ نہیں جائے گی. ما سر با قبر تا جیداد نزی، اولاد خاندان نزی، موٹر کوٹھا بلڈنگ ما سر قبر تا نزی، لیکن عقیدہ با قبر تزی. او دا امام مالک دا قول مطابق، او دا محدثین دا قول مطابق، زما پا قبر کے بعد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخامخ کریشی تپوز بوشی ماذا تقول بحق هذا الرجل الذي بعث فيكم. زب جواب ورکم هذا نبی محمد و محبوبی محمد و سیدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم الذي بعث فينا. انشاءاللہ پا قبر کے بعد زمان سر چتید محمد الرسول اللہ دا پارا. نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، مرد مومن مرد حق، مرد مومن مرد حق. زمان محترم مشری و مطالبہ پیش کرا ناصر کاٹن او دا زاہد کاٹن قاضی احسان احمد صاحب حفظہ اللہ تعالی وعدہ واغستا تے مرگری نوجوانانو دا تے مرگری کاروباریانو لگتا پوس کو ناصر کاٹن محبوب دے کہ زمان پیغمبر محبوب دے. آیا زاہد کاٹن محبوب دے کہ زمان پیغمبر محبوب دے. تے مرگری نوجوانانو من پوچھ کے دا تحریک دا مولانا عمران سیب چلو لو، مولانا خلیفت اللہ سیب تشریف فرما دے پسوات بری کوٹ او دا سوات علاقوں کی دا تحریک چلی دو چی آیا استاپا علاقہ کی دا ناصر کاٹن او دا زاہد کاٹن نمرہ مانگ ولی دے دا دا پیغمبر دشمنان دی سرگودی نے کمپنی روڑا او زمان استا وطن تے دا پختون قام مخیطہ روڑا. آیا پختون کام دا دین دا بائیکاٹ اعلان کئی کنے کئی نہیں بلند آواز سے بائیکاٹ کوئی بائیکاٹ کوئی دا ٹول خلق قدری گئی زمانگا شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم العالیہ برکزی رہنما عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پنڈال میں پہنچ چکے ہیں. سٹیج پہ انشاءاللہ چند سیکنڈ میں تشریف فرما ہوں گے. سب ہاتھ اٹھا کر زندہ باد کے گونج میں حضرت کا استقبال کر لیجئے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب، حضرت مولانا اللہ وسایہ
تکبیر تاجدار ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت مرد مومن مرد حق وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بیان جاری رکھیں گی یہ بالکل نہیں میرے کہنے پر لے آؤ میں آپ کا اعلان کرتا ہوں یہ کوئی بات ہے آپ کریں بیان جزاک اللہ کریں نہیں حضرت تشریف روڑو داغی پا حکم او پا انتہائی اسرار یسو خبر گوش گزار کوم ستاسو اگرچہ داغی راتلو سرا ماتا حق میں جوڑی گی زمان مشر دے او زمان آگا رہبر و رہنما دے چکل من ما شمانو پا حفظم کولو اولا ثانیکم سبق ہوئے فیصل آباد کے جامع امدادیہ میں 1990 میں ہم پڑھتے تھے. اس وقت ہم چھوٹے بچے تھے لیکن کسی بھی چوک میں جب ختم نبوت کا اجتماع ہوا کرتا تھا تو جن کا نام سورج کی طرح چمکدار ہوا کرتا تھا وہ حضرت اقدس مولانا اللہ ولی سایہ صاحب ہوا کرتے تھے. میں عزیز دوستو آخری بات کہنا چاہتا ہوں. آخری خبر کول غوڑم چھ آیا زاہد کا ٹن نو ناصر کا ٹن با نہ محمد الرسول اللہ مقابلہ کی نہ نباد کمی او سڑے قبلے ما تا پا نصر ادا سی جواب را کے چھ نبا قبلے انشاءاللہ پدے ٹول بازار کے پدے ٹول والا قود لو یار دیر کے او طرف پر دیر پور 21 تاریخ باندے راتلون کے اتوار باندے دا پر دیر اجتماع ہوں دا او خاص مین سنٹر اپر دیر کے دا لیکن تپوس کول غارم انشاءاللہ دا ٹول ٹیمون بادا سے دا تبلیغ بانداز باندے ہر دکان لا دا پا جرگہ باندی زو انشاءاللہ تعالی ہر دکاندار ہر کاروباری تا بدا جرگہ بدو انشاءاللہ. بیاد آغین آباد شیزان کیچب شیزان اچار شیزان چٹنی مینگو جوس لیمن جوس اورنج جوس بنانا جوس اور پسیر آزا سنگم دودھ راجہ سوپ پرل بناسپتی ذائقہ گھی نیچرل گھی اینڈ آئل شاہتاج شوگر ملز ان کے تمام پراڈکٹس شاہنواز ٹیکسٹائل ملز ان کے تمام پراڈکٹس اور اسی طرح قاضی دواخانہ چلتے چلتے بیٹا پائپ چلتے چلتے رومی ٹریول قائد اعظم کالج لا کالج قائد اعظم لا کالج اور چلتے چلتے اسی طرح رومی ٹریول یونیورسل سٹیپلائزر اور راجہ سوپ پرل بناسپتی یہ تمام قادیانیوں کے ہیں اور انشاءاللہ آج کے بعد ان تمام کے ساتھ ہمارا بائیکاٹ ہوگا. ہاتھ اٹھا کر ذرا بتا دیجئے گا تمام کے ساتھ بائیکاٹ ہوگا انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.